د ښکار په لټون روان دا زلمی د ونې څو ورځې د سین په دغه غاړه د سارانو مرغو پیښتلو پسې خواري کوي، خو په لټون کوم ښکاریان دومره ګڼ شوي چې په اسانۍ د ځمکې ناستې ته زړه نه کوي. د چرایز لخواوند په هوا هم آرام ورځ نشي لیدي. د لغمان په ګمبيري کې د سین دا بیلې لکلونو راهیسي د مرغو د ښکار سیمې دي. ښکاریان وای اوس د کار خوند نشته. په هغه وخت د سې تقریبا مرغاوې دلته وو، تقریبا یو کال مونږه کوله او د غرغر خلک دلته راتله او دلته هغه کوله، او د وختونو کې او لک شوې د مرغاوې وشي. ابا ما کې نه دي سې هغه د نو چې مونږه کوو بیا موږ هغه سې دي چې نو کې کابل زین ته مونږ زو دي. دلته سارانه ایلی مرغاوې او نور لوتون کې مندل کیږي. خکاریان په غرونو کلو او باندو کې د امن کمی دغه سیمو ته د خپل ذوق په پالنې په سرامات کړي او وايي ایوازې د خکار تند ماتي. لونو کلونو راهیسې په وطن کې د لوتونکو نسل اورستر بلې کمیدون کړي، خو دلته خکاریان وايي په کلو کې مخکار کم شوه او لبدې ورځې د سین دی غاړې ته په خکار پسې راځي، خو دلته امکار اورستر بلې خرابیدون کړي. که څه هم افغان حکومت د مرغانو ښکار بند اعلان کړي، خو په نظام کې د نن ځنو خلکو د لوتونکو لیشتو لاس نه دی اخسته. اوس چون کې اکلی کم نام نه دی او پسلوال ته موجود لري ښکارم نه کی یو هغه د لخوا او زراعلي د کته دلته یو کال کې د ښکار کېده. اوس چون کې د دولتي چارواکي راځي هغه ښکار کې یو ښکاریان زیات شوی او دوه مرغۍ هم نشته، او بس د ورځ کې درې سالور پنځه شپږ دانې ولوده ښکار کول دلته. که څه هم په افغانستان کې لروانو جګړو نډیر لوتون کې نور وطنونو ته وتښتیدل، خو پرشته واغوم د چازلو نسوزید او لای د نسل وجنې لوبه تو ده روانه ده. زبیولا غزي، اشنا ټلویزیون، جلال آباد.